هغه ګناه چې ټول عملونه له منځه وړي. دا حدیث ډیر ویرونکی دی، خو باید ووایم ځکه زما ورونه، روغ رمټ ورونه او موږ ټول هدایت ته اړتیا لرو. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث بیان کړی چې راوي هم ثوبان رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي زه مې له خپل امت څخه داسې خلک پیژنم د مسلمانانو له ډلې له نیکو اعمالو سره لکه د غرونو نوراني او روښانه. بیا یې وفرمیل په هغه سربیره الله متعال هغه لکه هباء المنثور داسې له منځه وړي، یعنې بیخي لکه د باد داسې ورکېږي، ټول عملونه نابودېږي. بیا اصحابو کرامو وپوښتل ای رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته هغه راوښیه چې له هغو کارونو څخه ډډه وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل هغه ستاسې له ورونو څخه دي، همدا ستاسې له قبیلې څخه دي او دوی له عادي مسلمانانو څخه نه دي. هغه خلک دي چې د شپې په زړه کې را بیداریږي او لمونځ کوي لکه تاسې چې لمونځ کوئ. نو مشکل په کوم ځای کې دی؟ خو هغه کسان دي چې په خلوت کې د الله له حدونو څخه تیری کوي. فکر وکړه ای مسلمانه، کله چې په کور کې تنها دی، صفحه یې خلاصه ده په لپټاپ یا کمپیوټر یا ټلیفون کې، هغه د الله جل جلاله له حدونو څخه تجاوز کوي. یو شاعر څه وایي؟ اما استحييت تعصيني اذا ما قال لي ربي اما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. که پروردګار راڅخه پوښتنه وکړي آیا له ما نه شرمېږي؟ آیا زما په نافرمانۍ کې د شرم نه درلود؟ او تا د ګناه زما له مخلوقه پټوله او له ګناه سره ماته رالی؟ ته له یوې پښې څخه چې په دروازه راننوتله ډارېدلې، خو له ما نه وېرېدې چې ما په همدې حال کې لیدلې. واوره ای مسلمانه، باید دا موضوع روښانه کړم. که په تنهایي کې د کومې ګناه مرتکب شوې د کمزورۍ یا خطا له وجې او په هیره کې وي چې الله جل جلاله د مقابل نه دی، نو دا یوه وړه ګناه ده. خو که ته ګناه کوې په داسې حال کې چې پوهېږې پروردګار دې ویني او بیا یې هم پروا نه لري او په هغه نور هم تکیه کوي، نو ته په رښتیا هم د خدای پر وړاندې شجاعت ښیې. خو الله به دې ټول عملونه له منځه یوسي. نو ګرانو ورونو، څنګه چې زموږ پخوانی حالت و، اوس ځان ښه ژور پرې پوه کړئ. الله دې زموږ ټولو توفیق په نصیب کړي. نه یوازې د ښو عملونو بلکې الله متعال دې د لا خیر توفیق را په نصیب کړي او فکر وکړو چې عملونه مو د الله په درګاه کې قبول وګرځي.